أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. دویشتم پارے سورۃ الاحزاب پنځه سلوختم آیت مبارکہ نن نوې در شروع کی. دی آیت مبارکہ نن ته سلوختم آیت مبارکہ پورې پنځه نور خطابات دی نبی صلی الله علیه وسلم تا، او دی سره پنځه صفات د نبی صلی الله علیه وسلم هم بیان شوی. اللہ رب کریم فرمائی، یا ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انا ارسلناک بشک منگا لگلیت شاہدن بیان کون کے ددین، ومبشرن اوزر ورکون کے مؤمنانو بندگانو دالاتا، ونذیرا اویر ورکون کے. دی آیت کریمہ کی چی سوچو کریشنو دا اللہ عز و جل عظیم خطاب دے خپل حبیب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم تا، یا ایوہ النبی سرا اللہ تعالی داغی عظمت شان منگو تا استخکارہ کرے، اللہ او ته په نامه باندې آواز نه دی کړی بلکې په صفت د نبوت باندې او ته آواز کړی د لوړوالي د شان د پاره، چې اے نبی صلی الله علیه وسلم، انا ارسلناک یقینا مونږه لېږلی ته. دې کې رد دی په تمام هغه خلکو چې کوم د نبی علیه السلام نبوت او رسالت نه انکار کوونکي دي، چې الله ولا نبوت او رسالت دواړه صفات ورکړي. بیا صفت بل بیانی کی، شاهدن بیان کوونکی د دین. لسان العرب کې دا معنا د شاهدن شوی چې بیان کوونکی. نو نبی صلی الله علیه وسلم با د الله د دین بیان د الله بندگانو ته د الله د وحی پرانا باندې کو، زکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا شاہد ویلے کی دو. آیو بلا مانام دا دشتا غدا چی گواہی کون کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد قیامت پورز پخپل امت بانے گواہ جوڑی گی، او دا صفت دا طولو پیغمبرانو بوی دا خپل زمانی خلقو بانے با گواہی ور کئی، او د خپل امتیانو تصدیق او رشتینواله بم بیانای. صحیح حدیث مبارکو کی تفصیل راغله ده چې دا الله عزوجل دربار کې وا نوح علیه السلام نه پوښتنه وشي چې آیا تاسو خپل امت ته دین د الله او رسول او کنو. هغه به وایي چې او یا الله ما تستا پیغامات رسولو، امت به انکاری شی وای به چې موږ تاسو کې را کوون کې نو راغله. نو الله تعالی به تاسو کې د نوح علیه السلام نه چې تاسو را پدی باندې سو گواش ته چستا گوویو کې چې او تا د الله دین او پیغامات د خلکو ته بیان کړي. نو نوح علیه السلام به وای چې اوشته د امت د محمد صلی الله علیه وسلم، بیا با دا امتیان راوستی شی دی با گویو کی چی واقعی نوح علیہ السلام دا اللہ بندگانو تا دا اللہ دین پیش کرے بیان کرے. نو خلق با اعتراضو کی چی تاسو خواغ زمانہ کی نوی سنگ گویی پا منگبانے کوئی، نو دوی با تجواب کیوئی چی زکا چی منگتا اللہ تعالی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم رسول را لے گلے ہو،
اغلی قران را لګلو اغه رسول منګه تویلو او اغه قران کې راغلو چې نوح علیه السلام خپل قوم ته د الله دین او پیغامات رسولي. نبی او نبی صلی الله علیه وسلم د امت تصدیق کی چې دا دی سوی او دا رښتیا وای. نو ګره یو خوا په امت باندې گوا جوړېدل به قیامت کې کیږي سوچ د نبی علیه السلام د وړاندې د امت نشوي نو اغه خبره با اغه زمانه والا خلق باندې به تور گوا پیش کړي او د باقی امت تصدیق او تایید بم کوي چې دی سوی دای رښتیا ویلی او د شاهد دغه اړومبه نه معنا مو چې کومه تاسو ته مخ کې تیر شو چې بیان کوونکې د دین خودل ته دا اړومبه نه معنا سیاته مناسبه ځکه معلومیږي چې رستو صفات دې د اړومبه نه معنا سره تعلق لري. یقینا لګلې مونږ ته شاهدن بیان کوونکې د دین یو خدا الله عز وجل احکامات د حلال او حرام او د نور دین مسائل سره متعلقه هغه بیان اول دام د نبی علیہ السلام زمواری وا چاچی دغه احکامات او دین اسلام قبول کړه او دغه خلق لا زیره ورکون کې همو زکو ته مبشر وای پس باندې اغیل زیری ورکول نو د دنیا او د آخرت په مختلفو نعمتونو خوشالو کامیابو باندې ونذیرا او یرا ورکون کې یره چاله ورکول نو چې کم نامنون کې خلقو کافرانو یا فاسقانو یا منافقانو دوی لا یره د دنیا او آخرت د سزاګانو ورکړی شوی او د نبی علی السلام په ذریعہ ورکړی شوی د قران په ذریعہ ورکړی شوی ځکه نبی علی السلام او قران دواړو لا صفت د نذیر راغله بل صفت دې و داعینا او دعوت کوونکې ال الله الله تعالی تا باذنه په حکم دا غسرا د نبی علی السلام صفت کې داعی راوړو چې دعوت با د الله د دین کې دا اللہ دین تاو دا اللہ توحید تاو دا اللہ تعالی اللہ ری تبا خلق رابلی مدعی و تاونوی بلکہ داعی و تاوی زکا مدعی آغا چاہتاوی چا آغا دعوا دیوشیس کئی چا دا پلانیش مثال زما دے مدعی آغا چکل اخپل دعوا کول پریک دینو خبر ختم شوا دلتا الله او ته داعی وې دې کې دی اړه ته اشاره ده چې د چوټي د دعوت نه ناراضي بلکې دې با دعوت کوونکې نبی د الله تعالی وی نو دعوت کوونکې ته ال الله الله تعالی تا ال الله توحید د الله تعالی تا ال الله دین د الله تعالی تا او لار د الله تعالی تا و پس سرا دعوت کے نبی اذنی ہی کی آغا ذریعہ خیچی دا اللہ پو حکم سرا نو مطلب دے کی دارا ہوا تا چی دا اللہ پو حکم و وحی با دعوت کے دا سی دعوت بنکے چی آغا دا اللہ دا حکم و وحی خلافی دیر خلق دعوت کے اللہ تا دین دا اللہ تا لار دا اللہ تا خلاکین دا اللہ دا وحی خلاف دا اللہ دا حکم خلاف دغه دعوت د الله په دربار نه منزور دی بلکې په دې بدا انسان رانی وې کیږي خدا به اذن هي قید دلته دې د پار راوړې بیا په دې کې دی اړه ته هم اشاره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې ټول دین دعوت کې یو خبره یو شیم د ځان نه نه دی جوړ کړي بلکې د الله په اذن سره دا بیان کړي دی او بیز نہیں کہ توفیق دا اللہ تعالی ته اشاره ده چې دعوت دا الله لاره ته دا الله دین ته دا الله توحید ته دا الله په توفیق سره ورکون کې نو موږ تاسو ته دا معلومه شو چې کله دې اونۍ کې توفیق دا الله طرفه چل نه ای هغه نیکی هغه نشي کوله نو پار نه کې کې بد الله نه توفیق واړې چې الله توفیق دا غیر آکا
زکه غوره په دعا کې مونږ تاسو ته دا تعلیم را کړی شوی، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. سوره فاتحه کې تعلیم را کړی شوی، ایاک نعبد و سر و ایاک نستعین، چې بندګیان یا الله خالص تعالی ادا کو، خو ستا په تعاون او مدد او توفیق ادا کو، چې تر سره مدد ونه کې نو یا الله زمونږ غوره وس نشته، په خپلو حاجاتو کم تا ته محتاج یو، ستا په عبادتو طاعاتو کم تا ته محتاج. نو باذنه کې دغې توفیق او نصرت الهي ته مه اشاره ده. وسراجا منیرا، او چراغ بلیدونکې ذلیدونکې، دا پنځم صفت دی د نبی علیه السلام. ړومبه شاهد، نو دویم صفت مبشر، دریم نذیر، سلورم داعیا الی الله، نو پنځم سراجا منیرا. چراغ بلیدونکې نبی علیہ السلام ته ویل شوی. دې کې دی اړه ته اشاره ده چې چراغ نه ګوره خلک نور چراغونه هم لګی، او د چراغ رڼا چې دا چې هغه قائم او دائم وي تر څو چې ته فائدہ اخلي، ځان له نور چراغونه لګي کاغه چراغ بل ساتل غواړي، ناغه قائم دائم وي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغ صفت دګی دی اړه ته اشاره ده چې خلق د دنا رڼا د ایمان او د دین حق اخلي. که رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړم شي، خو هغه غستې شوی رڼا د دوینا هغه په دنیا کې باقی او قائم ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغ منیر دی، یعنی د دوی چې کم راوړی شوی تعلیمات دي نو هغه په خپل هم رڼا ده، او رڼا ورکون کېم د خلکو لا نورانی تعلیمات والده، او تعلیمات د دلالت او گمراهونه روباسون کې هم دي. وبشر المؤمنین بان لهم من الله فضلا کبیرا، او زیر ورکا مؤمنان تا د دې چې یقینا شته دوی لپاره د طرف د الله تعالی نه فضل لوی. فضل نه مراد اجر لوی دی، چې د الله طرف اهل ایمان لا د ایمان په دولت کې ډیر لوی اجرونه پراته دي. دا خلق دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د چراغ نه ځان له چراغ د ایمان بل کړی دی، او د نیکو اعمالو د خیسته اخلاق او صفات ځان کې راوستي، نو د الله طرف او لا اجرونه ذکر لوی لوی شته. دویم اړخ ته هغه خلق چې هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغ صفت نه ځان له فائده نه اخیستله، اسوکو کافر او منافق قسم خلق، نو دا هغوی باره کې الله فرمایي ولا تطع، او خبره ممنا د چانو الکافرین والمنافقین، خبره ممنا د کافرانو او منافقانو. دا کافر راغلی و دی خبر لپاره چې منگ سره په شرکیاتو اتفاقو کا، بس جگڑ بز منگ استاسو ترمین زا ختمیش. او منافقانو دا تایید د دوی کو چیره بس اختلافی مسئلی بیان اول ندی بکار، او اتفاق او وحدت اختیار اول پکار دی. نو الله عز و جل دا دی دوارو قسم خلقو خبرو منلو نمنا وکڑا چی دا دی خبر بنمانی، زکه دا خو دسی خبرو ته تاسو را بلی چاغا د انسانو د پیری د پیدایش د مقصدم خلاف ده. الله په توحید سره یوازې عبادت کولو لپاره انسان او پیری پیدا کړي، د دغه توحید د بیان او تشریح لپاره کتابونه آسمانی را لېګري، رسول کرام را لېګري دي، او د دغه توحید د وجنه الله تعالی دا کائنات پیدا کړي دي. نو توحید مسله خو ډیر عظیم ترین مسله ده، داغه بیان پر خودل او په شرکیات او اتفاق کول دا خو ډیر لوی د تاوان او تبایه مسله ده، دی وجنه دوی دا خبره و نه مانی. ولا تطع، او خبر ممن، ولا تطع الكافرین، او خبر ممن د کافرانو او د منافقانو. ودع اذاهم، او پرېږده تکلیفونه د دوی،
دی چې په خپلو پروپیګاندو سره کم تکالیف نبی علیہ السلام لور کول، نو نبی علیہ السلام له الله تسلی ورکي چې دا غي نه صرف نظر شا هغه په وجبانی په دعوت کې سستی مکه وا، بلکې د دین بیان ماغه شان جاری او ساری ساتا. دی که تکالیف درکې نو دا غي نه بے پروا شا، سو کو توکل او ځان وسپاره علی الله په الله تعالی باندې. که کافر او منافق یو نو لس نو سل نو بلا شی دی، الله لوی ذات دی، غبا د دغه ټولو کفار او منافقین او اذیتون تعالی حفاظت درکای، داغي پلانینګونه او دسیسی با الله تعالی شنډی او ناکام کای با. او ځان اوس پارا په الله تعالی باندې وکفا بالله وکیلا، او پورا دی الله تعالی کار جوړونکې ذمہ وار. چ الله در سره مل نوی عبد الرحمنه کلخکر در سره وی یک تنهای، او چ الله در سره مل شو کنه نو ټوله دنیا په خلاف کې ولاړ ده، الله تعالی ستا تحفظ کوي، سو کم بیا تا ته اس قسم تکلیف نشي در کوله. نبی علیہ السلام عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ته دا نصیحت کړو، یا غلام اے هلکا احفظ الله يحفظ کا، تدا الله د حقوق او احکام او حفاظت کوا، فائدہ بسی الله وستا حفاظت کوي. احفظ الله تجده تجاه کا، تدا الله د احکام او حقوق او حفاظت کوا، دا الله مدد بخپل مخ ته پارز کی ویني. تجده تجاه مطلب دا الله مددونه بدی مخ مخ ته راځي، او دغه شان دی باندې ځان پوهه ک کدا ټول دنیا انسانان پیریان را جمع شي. علا ينفعوک بشیء، پدی خبره چې تاله د څه شي فائدہ درکې، نو هیڅ فائدہ تاله نشي درکوله سوا د هغه نه چې کما تاله الله تقدیر کې لیکلی اباسم ملاوي. او کدا ټول را جمع شي او تاله تکلیف در رسول غواړي، نو تاله هیڅ تکلیف نشي درکوله سوا دا غینې چې کم تقدیر کې لیکل شوی. اب اسیم راضی بیا نو دی وجنا د خلکو خوشالول یا خفغان دا ملحوظ نظر مگر زو د خپل رب د احکامات او طاعت تابعداري منظوري نظر او ګرځو، دا الله مددونه بدر سره کیږي او د خلکو نه مده الله بچو حفاظت کې ساتي. یا ایها الذین آمنوا، دا خو ګرا پنځه صفات د نبی علیہ السلام مخ کې بیان شلو، پنځه خطابات غیتا. یو په یا ایها النبی سره خطاب، او دویم بیا خطاب بس سره پدی چې وبشر المؤمنین، دریم خطاب ولا تطع الكافرین والمنافقین، سلورم خطاب ودع اذاهم، نو پنځم خطاب وتوکل علی الله. دا پنځه خطابات او پنځه صفات، یو صفت شاهدن راغه، بل مبشرن راغه، بل نذیرن راغه، بل داعین الی الله باذنه، بل سراج منیرا. نو دا پنځه صفات او پنځه وته خطابات. دی پنځه صفات سره دا یو مزید خبر ابو عبد الله القرطبی رحم الله هم ذکر کړی، د قاضی ابو بکر رحمه الله نه را نقل کړی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وش پیته نمونه صفاتونه په قران او سنت کې ذکر شوی. دا داغي د خپل علم مناسب خبره ده، یعنی هغه ته دونه د نصوصونه معلوم شوی دي. بل یو قول را نقل کړی دی چې یو سل اتیا نمونه او صفاتونه د نبی علیه السلام په قران او سنت کې معلومیږي. نو دی دو خبرو نه دا معلومه شو چې ګورا د نبی علیہ السلام نمونه صفاتونه چې دی هغه لږ نه دی، ډیر شی دی. دا ځینې خلکو د قرآن لاول سر کې د الله نمونه نه نبی ذکر کړي، نو په آخر سر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نمونه نه نبی ذکر کړي. دغه نه نبی نمونه د الله د نمونه شانتی جوړول دا یو نوعا خطا کار دی. هغه څنګه ادا سی چې ګوره د الله سره مشابه کې پاغه نه نو نه نوی نمونه کی نه د نبی علیہ السلام نمونه صفتی هغه چې دی اډیر دی د نه نوی نه یو صلاتیا پورې قول پدې کې ذکر شوی دی. نو لہذا د دغه نه نوی سره اکتفا کول جم دونا دا اسی یو
غیر مناسب کار دے بلکہ ډیر صفات دي د نبی علیہ السلام. بلا مسئلہ پدی کدا هم یادو ساتئی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر والے د اسماء صفاتی او داغی په شرف او داغی په مقام او رتبه باندې دلالت کوونکی. سونه چې چا کی خصی پا ډیری نو دا داغه په ډیر لوړ مقام او رتبه دلالت کوي. لکه تاسو سوچ کوئ یو څوک دی هغه مثال حافظ قرآن دی عالم دین دی او نور هم دسی بیا کمالات ور سره اضافی شته دی نو دا سونه اسماء صفاتی چې داغه ډیریږي هغه نه د شان او رتبه په دې باندې سکی اوچتیږي. یا ایها الذین آمنوا یا د ایمان خاوندانو اذا نکحتم المؤمنات کلچ په نکاح باندې واخلې تاسو مؤمنې زنانا ثم طلقتموهن بیا طلاق ورکې تاسو هغې زنانو ته من قبل ان تمسوهن مخکې د مسا کولو ستاسو نه هغې لا مطلب مباشرت وغیرہ اور سره نه دی شوی. فما لکم نو نشته دی تاسو لپاره علیهن په دغې بیبیانو باندې من عدت سعدت تعتدون چې شمیر کې تاسو دا په هغې پسې کما زنانا چې هغه یو انسان ته په نکاح شوی دا او د نکاح نه پس ته رخصتی هم شوی دا نو دغه زنانا کدی سړی طلاق کړه نو دغه زنانا د طلاق سره فوراً جدائی د خاون نه ناراضي بلکې دی باندې د دې خاون یو حق د عدت ته چې دا با عدت تیرې او عدت بسونه تیرې نو هغه کې تفصیلات راغلي دي د زنانو احوال په باب د عدت کې جدا جدا دي. سوره بقره کې مونږه تفصیل بیان کړو یو عدت ادا دې چې درې حیزه پورې به انتظار کوي. دا هغه صورت کې کله چې دا خاوند د حیز وي او دغه وخت کې حمل دوران کې نه وي نو د دې درې حیزه تیرېدل د عدت دی. دغه شان د نورو زنانو لپاره مختلف نور عدتونه راغلي خدا پاک صورت کې چې دا خاون کور ته رخصتی شوی دا غور سره مباشرت شوی. کله که داسې صورت راغی چې دا خاون کور ته لا رخصتی نه ده شوی او د پلار په کور باندې دغه صورت کې ولا طلاق ملاو شو نو په دې صورت کې د دې خزه سه عدت نشته ده څنګه چې دې سړی د خلینا د طلاق او الفاظ وتل نو فوراً دغه خزا د نکاح نه اوتل دنه جدا شوه دا بیا دغه په خزیواله کې پاتې نشوه ځکه الله سوی فما لکم پس نشته ده تاسو لپاره علیهن په دغه شان زنانو باندې من عدت سعدت تا تدونها چشمیر کې تاسو دا پاغه پسې د سعدت نشته. دیکھی بیا آداب اللہ تعالی بیانے چی دسی زنانو لا داغی حق آغی تاوالا کول پکار دی اکم کم حقوق دی نیو دادا فمتعوهن پس سامانی فائدہ ورکے تاسو دی زنانو تا وصرحوهن او پرید تاسو دی زنانو لا سراحا جمیلا پپر خودلو خیستو سرا اگا سامانی فائدہ ورکول څنګه دي نو دو صورتونه دي کچره د دغې نکاح ټیم سره مهر ټاکلې شوی دی چې دونه مهر به ورکوي نو د هغې نیم د دې ښځې د پاره حق شو. لکه مثال 2 لک روپۍ مهر دی نو 1 لک به ورکوي ځکه چې مهر مخکې ټاکل شوی دی او طلاق ورکړی شو نو د طلاق ورکېدو صورت کې نیم مهر د هغه ښځې حق شو. او دویم کچرې مهر نه دی ټاکل شوی او په دې صورت کې طلاق ورکړی شو نو په دغې صورت کې بیا د دې ښځې مهر خو کېږي نه سامانې فایده به ورله ورکړی کېږي چا بس یو جوړه یا سو جوړې چې جامې ورکول څوک وس لري سونه چې لري یو جوړه خو کم از کم پیزار او داسې ورسره لوپټه بورقه یا پړونې وغیره دا به ورله ورکوي. او دې کې که انسان زیاتوالی کوي وینزا غلام ورکی نو هم ورکولی شي سونه چې د د وسا کېدی شي خېګړه او احسان اوسه په کار دی. اوس ګورئ دې ځای کې دا هغه زنانه ده چې دا صرف د دې سړی په نوم شوې ده
او دل لاغینه از دیواجی سے فائدہ ترلاسه شوی نه دا نو دسی زنانه تا اذیت او تکلیف ور کول نه دی آیت کی من دا چې دسی زنانه چې تاسو ته څه فائدہ لا ترلاسه شوی نه دا غیله بم تکلیف نه ور کوي نو هغه خلق چې هغه د الله پیغمبر لا چې هغه نه دینی او دنیاوی فائدې دنیا ته رسیدلې او خورې شوی تکلیف ورکې دا به جایز نه دا کله جایز کېږي مطلب چې د سیو زنانه چې صرف ستا په نوم شو هغه له تکلیف ورکول جایز نه دی په احسان او خسته طریقه باندې پرې خودل په کار دی کده پرې خودو صورت را پېښ شو نو هغه پیغمبر چې داغینا ټولی دنیا ته دینی دنیاوی فائدې روانې وي داغه تکلیف اول هغه په سبب دی وایل دا جایز کېږي کله هم نشي کېږي یا هغه علما چې داغینا خلقو ته دینی رڼاګانې روانې دي هغه له بې ځایه تکلیف ورکول جایز کېږي کله هم نشي کېږي دای د مخ کې سره مناسبت معلومیږي دګه دا یو مسله هم یاد کړئ چې داغي په خسته طریقه پر خودلو کې یو دا خبرم ده خلک چې کله یو زنانه سره رشتہ وکي نو هغه تبه ډاله او هدايا اور لیږي لکه اخترونو کې ورلا برخه ورکي دا سې نور موکو باندې ورتا هدايا او تحفه ور لیږي نو کچره دغه صورت کې طلاق واقع شوی دی نو بیا هغه هدايا واپس نه اخستل دا هغه خسته پر خودل وچت اخلاق دادی چې ستا ورکړی وستا هدیه ورکړی دا اوس هغه واپس کوم بیرته دی هغه شی مغواړه دا اوچت طریقه دا او بهتره طریقه دا ځکه الله یې پری دی تاسو دې زنانو لا په پرې خودلو خېسته او سرا په زنانو کې صرف دغه قسم زنانا داسې زنانه دي چې د طلاق ورکول سره سم دستی د انسان د نکاح نه جدا کیږي بینونت پکې واقع کیږي نو دی وجنا ابن حزم رحمه الله المحلا کی لیکلی چې طلاق باین صرف دی یو صورت کی دی چې زنانا د یو چا په نکاح شوی دا په نامه شوی دا برابر خبره ده که مهر مقرر شوی دی او کنه دی مقرر شوی خو لا چې د خاون کور ته رخصتی نه ده شوی نو د دې زنانا طلاق ورکول سره دا د انسان د نکاح نه جدا کیږي عدت پکې نشته ده بینونت فوراً راغی نو آغاوی طلاق باین صرف امدائیو صورت تے دین علاوہ نور صورتون کی بینونت او جدائی فوراً نواقع کی گی نو نور صورتون کی طلاق باین نشت دے ہوئی ام دی یو صورت کی طلاق باین دی زکا چی سنگ طلاق ورکون کی طلاق ورکڑو نو فوراً خزد نکا نسشوا کٹوا سعیدت مدت پاغیوانی نشتا او بیا د رخصتی طریقہ خیستا اللہ و خدا چی دی تا یا خواغا مہر نیم ورکی چی کم مر لٹا کلے یا سامان فائدہ ور لورکی او کم تحفی حدایام چی ور لگلی اغتی واپس مغواری بلکی پا خیستا طریقہ بانی ازادہ کئی یا ایوہ النبی دا بل خطاب دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا او پا دی کہ اللہ خپل حبیب تا وسعت پا نکاگانو کی بیان کرے دے دی لپاره چې تاسو ته دا کومه ذمہواری د دین د دعوت او د تبلیغ حواله شوې ده چې دا غیا سانتیا تاسو ته وي زکه چې بیبیانه د نبی علی السلام ډیری وي نو امت کې چې کومه زنانه دي هغه زنانه به خپل مسائل په اسانۍ سره د نبی علی السلام بیبیانو نه پختل شي راضی به او په اسانۍ سره به تپوس کولې شي ډیر داسې مسلې وي چې هغه د پردي سړی نه یو زنانه نشي معلومه ولې نو پاغ مسائلو کی زنانو لا ډیره دشواری او پیچیدگی وی او حالان کی آغی کی دا اللہ و رسول طریقی پی جندل پدی بانی لازم او فرض وی نو دا پردی سڑی نا بسنگ معلومات کی نو زنانا چی بے زنانا نا معلومات کی آغی تا آسان تیش نو اللہ چی خپل حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لا پا نکاگانو کی وساطا و فراخی ور کڑی وا نو آغی کی وجہ امداوا چې دوی ته په تبلیغ د دین اسلام کې آسانتیاګانې ملاو شي یا ایها النبی اے نبی صلی الله علیه وسلم انا احللنا لك یقینا منغا حلال کړی تعالی ازواجک بیبیان استا الله تیاغا تای ته چور کړی تاغي تا وجورهن مهرن داغي
نو یو قسم هغه بیبیان یا الله غیلا حلال روا ګرځولې وي چې کوم نبی علیہ السلام په مہر باندې خستلې وي او نکاح ور سره کړی وا. دویم کم قسم وما او اغا قسم زنانا ملکت چې مالکان شوی دي خلاصونستاسی داغی مما دا اغا قسمنا افا اللہ چې مهربانی کړی دا اللہ تعالی علیک داغی پتا سبان دی دا چانا دا بیبیانو دا کافرانو ناو داغی دا موالونا اللہ تعالی خپل حبیب لا وینز غلامان او اساسی زمکی دابا د کافر او د طرف نه ورکولې په شکل د مال فی او مال غنیمت. نو پاغه وینځو کې چې بیا کمی نبی صلی الله علیه وسلم د وینځي کېدو په صفت ځان سره ساتلې نو هغه مولا الله عز وجل روا ګرځولې او کا آزاد ولې او به ور سره نکاح کولا نو دامر له الله تعالی روا ګرځولې. صفیه رضی الله عنها دا د یهودیانو نه په صفت د وینځي کې راغلې وا سبایا قیدیانو کې وا نبی صلی الله علیه وسلم دا آزاد کړه او به داغي نه پستا د دې دا آزادول د دې د پاره د مهر ذریعہ وګرځولې دا آزادی داغي د پاره یو مهر شو او نکاح ور سره وکړه. نو دا وینځوا او نبی صلی الله علیه وسلم احسان پر زونه پدی باندې وکړه د آزادی او به دغه ازادي دل د مہر زری دای ول مہر و ګرځاو. دغه شان جویریا رضی الله عنها دا هم وین زوا او نبی صلی الله علیه وسلم آزاد کړي او به ور سره نکاح کړي وا. و بنات عمک دا دریم قسم دی چې دا هم الله تعالی خپل حبیب لروا کړي زنانه وي او لونه د ترستا دي چې دا عام لفظ مفرد دی چونکہ اس میں جنس دے نو ٹولو اعمام و ترونو تدا شامل لے. نو دا نبی علیہ السلام دا ترونو چسون لنوے آغا ٹولی نبی علیہ السلام لپا نکاح خستل رواو دا غا قریشی زنانوے لکسن چی نبی علیہ السلام قریشیو. و بنات عماتکا او لنا دا تروریان ہستا تروریان دا انسان دو قسم ایوی دا مور قویندی اغیت خالات ویلے کی او بلی د پلار خویندې هغې ته عمات ویلې کېږي دې کې عمات جمع راغلې ده او لوڼه د تروریانو ستا ده تاسو لره واکړی شوي. و بنات خالک او لوڼه د ماماګانو ستا دې کې خالم مفرد دی خو اسم جنس دی نو معنا د جمع ورکوي. او دغه شان و بنات خالاتک او لوڼه د تروریان استاسو یعنی کم چې د ماماګانو خویندې دي د مور خویندې دي د هغې لونه دام تاسو لپاره روا کړی شوي. دا د بنو زهره قبیلې نه د نبی علیه السلام ماماګان او تروریانې وي خو په دې کې دا قید لګولې الله تی هغه هاجر نه چې هغې هجرت کړی معاک ستاسو په مرګرتیا کې دې کې دې اړخ ته اشاره ده چې هجرت یې نه کړی نو تاسو له هغې سره نکاح جایز نه ده. ولی وجه دا غی دادا چی دا غوی لا دا حجرت نکولو پوجا ایمان پورا شوه نده او چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لروا کی نو آغا ناقص الیمان بی بیانی نا بلکہ کامل الیمان بی بیانی نو حجرت پیزک شرطو لگاو چی حجرت استاسو پتواعتو تابداری که کڑے وی نو کاغستا دتر لون دی کاغستا دتر ریانو لون دی کدام آماغانو لون دی ټول تاسو لروا دی. بیا و امراتن او بل داسې قسم زنانه هم چې هغه مؤمنه ده ان وهبت کچری بخشش کی ورکی هغه نفسها ځان خپل نبی صلی الله علیه وسلم تا بغیر د کم مهر نه خپل ځان هغه ته بخشش کی ورکی نو دا روا ده. بل زنانه دسی نشي کولی چې یو چا ته ووایي چې بس ما تا ته ځان بخشش کی درکو بغیر د خپل پلار او د خپل سرپرست نه زکات د زنانه دا واک او اختیار نه دی چې یوازې دا ځان له چا سره نکاح وتړي. نبی صلی الله علیه وسلم داسې صورت کې دغه زنانه په بدکار او ښځو کې شمیر کړي. فرمایلی دی نبی صلی الله علیه وسلم ایما امراه نکحت بغیر اذن ولیها کمی زنانه هم چې
د خپل ولی د اجازه نه او رضامندیا نه بغیر د یو چا سره نکاح و تړلا. فنکاحها باطل، د دې دا نکاح باطل ده، بیا ویلی دي چې باطل دا نکاح باطل ده، بیا ویلی چې باطل ده. چې دا الله نبی د چا نکاح باطل او ګرځي نو بیا نور خلق د داغي درستگی تسلیمای کنه، هغه اسی لیونی شوی دي چې هغه درست غنی دغه نکاح. زکه دا الله رسول ورته درې کرت یو ځل نه درې کرت باطل ویلې چې دا نکاح باطل ده، دای باطل ده، دای باطل ده. نو چې کله نکاح باطل ده دا کلم نشي صحیح کېده. مفتیان د دنیا دی وای چې دا صحیح ده، پخپلا یو خزا پخپل خود سره یو چاله ځان په نکاح نشي ورکوله تر سو چې داغې سره داغې د سرپرست رضامندیا نه وي. او نبی علیہ السلام له پخپل خپل ځان په بخشش کې ورکولې شو، دا جایز او زکه چې دا الله په کتاب کې دا راغلی دي. ان وهبت کچره دا بخشش کې ورکې نفسها ځان خپل لنبی نبی صلی الله علیه وسلم تا، نو دا بیا دا غد پاره روا ده خو په دې شرط. ان اراد النبی کچره غواړي نبی صلی الله علیه وسلم ایستن کیها دا چې په نکاح سره واخلی دی لرا، کاغه غواړي چې دا ز په نکاح خلم نو داغه پر رضامندیا بیا دا روا ګرځيږي. خو کدا ځان ورکی په نکاح واغه ورته اراده نه لري نو دا نکاح باندې هغه ته نجایز کیږي، ځکه په نکاح کې رضامندیا صدا لازم ده. نو که غواړي نبی صلی الله علیه وسلم دا چې نکاح باندې واخلی غیلا نو جایز ده. بیا خالصتا لک، دا خالصتا لک د سسر لګیږي. نو یو قول د اهل علم دا ده چې دا د دې اخرنۍ خبرې سره لګیږي. څه مطلب؟ یو زنانه دا نبی علیہ السلام ته ځان بخشش کې ورکه او نبی علیہ السلام غواړي چې په نکاح واخلي، نو دا خبره دوی لپاره خالص ده. نور مؤمنان کاغی ته یو زنانه ځان بخشش کې پخپله ورکه نو هغې له بده جایزي نه، نور امت لدا جایز نه ده. او دلیل په دې خبره باندې بل حدیث دی، هغه ما وختي تاسو ته وی چې نبی علیہ السلام فرمایي کومه یو زنانه خپل ځان یو چاته په نکاح باندې ورکی بغیر د سرپرست د رضامندیا او د ولی د اجازه نه، نو نکاح یې څه ده؟ باطله ده، باطله ده، باطله ده. نو دغه حدیث دلیل دی په دې خبره باندې چې دا خصوصیت د چا دی؟ صرف د نبی علیہ السلام. نو یو د دغه حدیث پرانا دا معنام دی آیت کې صحیح ده. او دویم توجیه دی چې دا ده چې دا خالص تعلق دا د دې مخکنی ټول سره لګي د زیاتو بیبیانو سره نکاحانو اجازت په دې امت کې صرف دا الله نبی ته ده، بل چاته دا اجازت نشتا. نور امت لپاره تر سو پورې خزی روا کړی شوی دی. نو الله په سورۃ النساء کې دا غي عدد بیان کړي سلور زنانو پورې. الله فرمایلی دی کچری تاسو بیبیانې غنې کول غواړئ نو سونه پورې کولای شئ، مثنا و ثلاثه و ربع، دو دو زنانا یا درې درې یا سلور سلور، تر دغې پورې گنجائش د مؤمنانو عامو لپاره شته، خو د دغې نه زیات نشته. دغه کې بعض خلکو دا باطل معنا کړی دا چې د دې مطلب سو زنانه جوړیږي، نو دو دو دین سو جوړې شوې سلور، او درې درې دین سو جوړې شوې شپږ، نو شپږ او سلور سو شوې لس، نو لس زنانه خدا شوې، او سلور سلور دین سو جوړې شوې اته، نو اتل زنانه پورې انسان ته اجازت ده. او دا معنا پکې څوک کوي؟ دا پکې شیعگان کوي. خدا معنا پکې غلط ده او د قران تحریف ده. زکه دا معنا غلط ده چې تاسو سوچو کوي کچری دغه شانتی جایز وې نو بیا بعد الله رسول صلی الله علیه وسلم هغه مؤمنان نارینا چې کوم سره بعد د سلور او نزیاتی بیبیانی په یو نکاح کې وي هغه به پدې نه مکلف کوله چې تاسو اختر منهن اربع، دې زنانو نه صرف سلور خوخه کا کم ځان سره ساتل غواړي، سلور دې وساته باقی ټوله چوټي گا. دا به وته ولي ویل زکه خو به کفر حالت کې نو سلور نه کلسم ساتل نو خو زه دا کفر حالت، خو چې ایمان به راوړو مسلمانې دبا
نو د سلورو نه زائد چې کمی بوي دا غینه به منا کو چې دا نورې چټی کا دا حدیث چې دا صحیح دلیل له پدې خبره چې یو مؤمن لا د سلورو خزو نه زیات سره نکاح جایز نه ده په یو وخت کې هغه صرف سلورو بیبیانو سره نکاح یاب کې دي او دا خصوصیت صرف د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چاغل الله تعالی ډیرو بیبیانو سره د نکاح کولو وسعت او فراخی ور کړی هغه کې مقصد څه ده نو مخ کې وی چې تداعی الله تعالی تا داغلار تداغ دین تا نو هغه دعوت کې وته اسانی په دې سره ور کولا ځکه امت کې تاسو سره زنانه هم دي نو د زنانه او پوشیده مسائل زنانه او نه تبوس کېدل آسان وی د نارینه او ناغه شان تبوس نشي کېدل نو بیبیان ډېرې د نبی علی السلام اغي سره د دعوت پلاره کې د اسانتیا سبب وو او بل دا اعزاز او اکرام چې الله انبیاء علیه السلام لور کړي نو دا خالص دي تاسو لا من دون المؤمنین علاوه د نور مؤمناننا بعضی مسائلو کې خلک وي ويره دا پلانې کار د نبی علیه السلام خصوصیت وو نو دا دعوه پاګه ده چې پکار د چکم ده کې د ښکارا حدیث یا آیت وی چاغي کې دا راغلي چې دا خصوصیت دی د چا د نبی علیہ السلام او چې دا خبره ور سره نه راغلی قران یا حدیث کې نو هغه نبی علیہ السلام پورې خاص کول دام تحریف دی په دین کې دا جایز نه ده او ډیر مسلو کې خلکو دا دعوی کړی چې دا پلانې کار دا بس د نبی علیہ السلام خصوصیتو دا غن بعد بل څوک دا سې نشي کوله خدا دعوا د خلکو باطل ده قد علمنا یقینا معلوم دی منګه تما هغه سو فرضنا چې فرض کړی دی منګه علیہم پد مؤمنان وبانی فی ازواجہم پبارد بیبیانو د دوی کې مؤمنان وبانی الله تعالی د خپل بیبیانو تر حواله یوسو خبره فرض ګرځولی یو دادا چې مہر باندې به اخلي او د مہر ادایګي په خاون باندې فرض ده لازم ده دویم دا چې دغه بیبی له باندې نفقه کور او دا غی ضروریات چې کم د ژوند دی دا بوله پوره کولو کوشش کې دا بستا ذمہواری او بل ادا چې دا کله ته په نکاح باندې اخلي نو د خپل سرپرستانو دا غی چې کم سرپرستی دا غی په مشاورت به اخلي او بل په کې دادا چې گواهان به په دې نکاح باندې جوړه بغیر گواهانو نکاح دا جایز نه ده دا غ حقوق دي چې په خاوندانو باندې زنانو لپاره الله تعالی کې خو دي نورم دین علاوه حقوق مشته خدا غ غټ غټ حقوق چې بیان شو دویم قسم وینځي وی نو د وینځو حقوق هم الله مقرر کړی دي یو داغي حقوق نه داري چې غیره مم خرچي ضرورت داغي پورا کړي یقینا پوی مونږه پاګه سبانی چې کم مونږه فرض کړی په دې مؤمنانو باندې فی ازواجهم په بارا د بیبیانو د دوی کې و ما او په بارا د هغه چا کې ملکت ایمانهم چې مالکان شوی خلاصونه د دوی داغي هغه څوک یعنی وینځي غلامان چې د دې سره حقوق دي نو هغه الله تعالی په دوی باندې مقرر کړی او الله تعالی علم دی تاسو له نبی علیہ السلام د مؤمنانو عامونه خصوصي اضافي رخصت الله درکړې ولې لکه لا یکون د داغي علت دی د دې لپاره چې نشي پتا سو باندې حرج تنسیا پس کې په تبلیغ د دین اسلام کې بیانولو د قران او سنت او د دین او شریعت کې چې دې کې تاسو باندې ستنګسیا نه بي بیانې غنې دي نو نارینه او ته دعوت درس ارسب تاسو کوی او زنانو ته بي بیانې دا خدمت ادا کوي وکانه الله دې الله تعالی غفورن بخشش کون کې رحیم خاص رحم کون کې دې آیات ندا واضح شوا چدا د نبی علیہ السلام اعزاز او چاغیله الله ډیری بیبیانې ور کړې وې باز ګوستاخان په نبی علیہ السلام پس پدی کې ګوستاخی کوي چې دا خود شهوات او پیغمبر او نعوذ بالله او ډیر بکواس کوي سپک خپل خوځي په نبی علیہ السلام پسې د دې خلکو په باره کې دا یاد وساتئ مخ کې تیر شو چې الله عزوجل په داس خلکو باندې خپوي دی او الله عزوجل به د دې سره حساب او کتاب کوي دا د الله عز وجل د علم نه پټ او پنا خلق نه دی وکفا بالله حسیبا یو کم سل وخت آیت کې دا تیر شو الله پورا د دې خلق سره حساب کوون کې او دویم دا خبره هم دې کې یاد کړي چې د نبی علی السلام بیبیانه
داغه د دا وفات پټیم اغینا نه پاتې شوی وی. او ټول بیبیانې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نکاح کې په یو وخت جمع شوی یو لسوی. او بعضی اهل علم ویلی دي چې د پنځل لسو سره نکاح تړلې و. خدغه قول دونه قوی نخ کار کیږي یو لس بیبیانې وی د نبی علیہ السلام په نکاح کې راغلې او د وفات پټیم نبی علیہ السلام نه پاتې شوی وی. چی نمونه داغی مخ کی بیان شو. سبحانک اللہم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت.